دا خو مغولو دور کم ټیم تیر شوی دا هغې وخت وفات دی شپږ سوه کاله کېږي ډېر کېږي دا زمونږ دپاره الله یو سره وسیله پیدا کړې ده نور دا زمونږ د دواګانو محتاجه دي خو مونږ راشو مونږ څه تلاوت راځي ګینې مسلمانان یو قل هو الحمد درود شریف هر چاله ورځي اوبه وي بابا جي ته به هم ور وبخو د ټولې مقبرې ته به ثوابونه ور وبخو او چې په صحیح اعمالو یو سړی یو ځای ته لاړ شي ولې به الله شفا نه ورکوي ولې به نه خدانی منې په چا که نه بته غدانو منو لپاره د خور مور مرتبه ده مالګه مالګه سر خو دا خلک ته شکرانه چي یو سړی را ځي زیارت ته که نه خامخا به شکرانه چي مرګرو د یوه خبره ده که نه موږ سره یو کس پاتې شوی وو او ډېر غټ دانه وه پې مړم بس ډېر زیات پر یاد بیا کوم او بس پرې پرې چړې چې څنګه راغتې بس والا چې بس وي که ته پرشتې نه به ماجي وي ته به د ما دا دانه چې یاره مرګ چې څنګه روخته به الله چې هغه دانې وچوه خدا نو افار ان شاء الله چې الله یې ټیک کوي خو بس خبر نه کنه الله یې ټیک کول واره کنه دای وسیله ده خو بس راځي ولا ډېر لري لري ځین راځي خو خلک الله ټیک کړی دی پېښو